ستاسو عسكري لمنزلارا تنوي كسانو غندي بيرتا بلوك توغرزي زما خنا غوانا مالغريا بحالا تخوب هيكي ازرا ما مزاورا وروحانا اتا دجوان نيوسي يو كاز بايد ويتي داغا مخاونيسي خا كسر لالقما ننزل دلتا وينو دهاغا اما خبايدا سني ولا وجه بيا باي بقبالا ويلي وجه زدا سيرا زالة تسكلنكم قماندان سيب څه خبره ده اسکرا ما مشت تلیفون دی قماندان سیب مهمه ده سمه ده چې ما مشت تلیفون دی ګورو چې ما مش کې دومره شي ما شته چې په تلیفون کې خبرې وکي لکه چې و وهم الګریا ما ته چا تلیفون کړای ګور زه مو سان دک من شوم چا تلیفون کړای دی یو ما چلی دا وای نومي باري وان ده اسما باري وان وای دا باري وان څوک ده کوش دره مې ده ملګریا ملګریا دا څه ډول بیا ده بیا هغه د کوژده نه ده فکر کوم د کوژده شوي سړي په لاس کې ګوتماوي ستا دې ملګریا دا زما د پاریوان ګوتما ده هغه ماته راکه زما له امره سرغړونه کوې درته وایم هغه راکه هغه پلمه لټوي وفارې کا تسكره بلغريا سشوا بورتاشا بسبروك ملغريا بسبروك بوش ملغريا بخبختا بشرف لزنة دا کر كوي پام ديوني ساس کرا نن مي گوتما دو پولا نکرا سبابا چختنم دو پولا نکوام بس ده نور بشرفا ملغريا اسم خاتم شوی مامیشا و دریگا گرانا چیر تو دستی روان شوی چش اتا پاکی کار ملارا زرکا و خوری حسنم نا وقتا دا مامیشا دیر شکر چیستا غاک می فاوری دا تاسی ختم شوی بدبختو طول می تبا کری نور اجازا نشتا پدی بلوک که نور داسی تلیفون کول منا دی مانا دی مغوصه که که ملگریا از دلوته دی زیان رسیگی لرش بدبختو تا پرختون که باری وان ها آخه زندان تگر زما خوزو تا تیو دیرا ایو دیرا مهمه خبر کام مامیشا ووهی ووهی آورم باری وان مامیشا تو سوکی بدبختا تو سوکی چیز مامر نمانی بلی تو باید خپل حاضر پیژنه مامیش اسما غا گوری ورورا ودریگا باری وانا تیو مهم خبر کولا زن می په سخته کنترول که زما دی باری وان سپکاوای وکه زی په زړه وویشتلم صبر وکا زما ریا یوازینه لار استا او د باری وان لپاره صبر کابل دی پوښ وی ما تاسو ته امر کړای و چې بلوک تا وګرځي تاسو قهوه خانه کې څه کول قماندان صاحب د لیلا خور ما تا ته ونه ویل چې زنه غواړم د لیلا نوم اورم قماندان صاحب بس دی شاهینا خپل جامع بدلې کړئ هم دومره خبره وا کله چې زیلان په اوش راغله نور نو زردشت ده دومره سر راهبا آقا دا واغ مخبوره حسانه نلاری روشا سر تیره دا پا طولا ما نایلم بوره تانلی خبره دا روشا سر تیره تا دیر فکر مکوز دکه نپوهه اندازه هم بیاوری در منوی جور کری تر سوچ داشوان دیو انگیزی بی بینی دا لڑا ختم شوا دومره ما خوشا لگا زیلان دومره زن نشی بدلی دلی خدایت ما بخا
خدایا ته مال خپل دینه ماړه وا همیشه را پیا دا جلې مون ډیر ستړي کوي بیا ورته مسوي خوب ورکو ستنه ورته ولګو ډاکټره امر پر ځای کې کومه ده ګوره زیلان زرکا وګرانې علم د لګ درانه وای مو کهې ودرېګا لګ مخې مړ کېدلا فشار په مړه وړه بس دی ستنه ورته ولګو ډاکټره پاغي سم نکیږي د کچر غوند مقاومت لري دا تاسو وای د کی کار ملاره په حاصل کته کار ملاره په دې حالت کې یو ځیلان خوند خستلو ته پریږدو ته ځیلان وژنه ها باران رښتیا وای بوتان قومندانه مرګ ته سنې دی پاتې که فشار پرې راوړو کې دې شې چې لاسې ورکو پریږد چې لګارام وکی راهب رښتیا وای بوتان قومندانه صبر کو هر څنګه چې وی هغه زمونږ د ښکار لاندې ده له دې کار څخه نه شه ژغورېدلی یا به ته زردشته کېږې یا به خپل عقل له لاسه ورکوې موږ باید د لیلا خور د بې ګناهۍ په اړه سردار قومندان ته ووایو ملګریه ویلې اسانه دي سردار قومندان سرزوری دی زمو خبری ناوری په یو ډول به ورته ووایو هی ملګریا تا ته وایم دلته راشه دلته موږ خبری کوو ته څه کوې ځان ګوښه مه نیسه له بهریوان سره مې خبرې ونه شو کړی کېدای شي بل ځل ته ونه وینم زړه مې درد کوي ملګریا زه وسوسېدم خو قومندان صاحب باید ونه سوځېږي هغه باید د لیلا خوره ګناه وانه اخلي ته رښتیا وایه ملګریا سردار قومندان ته هر څه وایو سمه ده خو زه وایم چې همدا اوس یې ورته وایو غوږ به ونیسې ښکاره ده چې غوږ نیسي ملګرو تاسې په خپل منځ کې څه پټې خبرې کوئ عسکران یې رانه واخیستل بیچاره شوم تاسې ما ته څه امر کوئ که موږ سردار باندې فشار راوړو نو هغه شروع پسې ځي که مسله لویه شي موږ ته ګټه نه رسوي څه چې هغه غواړي همهغه وکړه امرم پر ځای کې قومندان صاحب ستونزه مو څه ده زماریانو یو ځل خو تاسو زموږ خبرو ته غوږ شئ سمه ده تاسې د وزې غوندې شلایې هلکانو زر کو کنه شاینه کی څه ورته وکړه قومندان صاحب موږ پېښه وڅېړله دا چې سویم لمسول شوې ده او په تا یې تور ولګو په دې ټولو پوهېږو هغه قهوه خانې ته ستا د ژغورلو لپاره تللې وه دا چې زه هغې سره دننه لاړ نه شوم نه پوهېدم چې څه وشول تاسې یې ښودلې وی ورته ویلې ول چې خوشي کوئ هغه ستاسې د خوشي کېدلو لپاره د امنیتي حوزې مخې ته په تمه وه خو ستاسو پر ځای هغه ګیدړ خوشي کړه یعنی لیلا بې ګناه ده هو بې ګناه ده قومندان صاحب هغه کومه ګناه نه لري له هغې سره ډېره بده لوبه کړې ته به همدلته پاتې کېږې هره شېبه به زیلان ته درمل ورکوې فکر به یې بیخي ګډوډوې هغه به مړه شي سرزوري مه کوه پرېږده چې زیلان زه بوزم هغه زما مېرمن ده هغه کله ستا مېرمنه شوې ده بارانه په هغې سختګي نه که خطې باور وکړه که څنګه ته غلشه روژده د دې احمقې زیلان مینه پرېږده بارانه د مسلې په ارزښت پوه شه په سیمه کې د سازمان لپاره تر ټولو لوی خنډ اسلام دی خلک موږ په بېدیني تورنوي د دې لپاره چې سازمان د خلکو اړیکه له اسلام نه پرې کړي اړ ده چې خلکو ته یو معقول دین رامنځته کړي بارانه هغه دین هم زردشتي دی که د زیلان غوندې څو سوه کسان د اسلام دین نه وګرځي نور کسان بیا به خپله خپل ارزښت له لاسه ورکوي زه تښتېدم زه چېرته یم روژه خو مړه شوې وه خدایه
سره باندې اسې دلته څنګه راغلم؟ خبره دل ذهن نو باسه بارانا ترسو چه زیلان زرداشته نشی بلا چاره نشته زیلان بدل تا دی دوزخ نبتر شوان ولری کارتی اشوالی و نی بشی ترسو چه نوی زرداشته شویلی دی ذهنشو وطلای پا مصنوی خوب سره دی زیلان ایمان لماین زورو بلا چاره نشته لیلا تو بی خشوی لیلا ملا صاحب چیرته دی؟ زه نه پوهېږم لکه چې راځي دننه یې مه پرېږده. سمه ده، خیرات دی لورې. زه دلته چا راوستم. هغوی چیرته دی ملا صاحب؟ هغوی څوک دی لورې؟ باران ما پسې و، وروسته بیا روژدامې مخې ته راغله، وروسته ډاکټر بوتان. والله چې زه هغوی نه پېژنم. نه پوهېږم لورې، پوه نه شوم چې ته څه وایې. تا به خوب لیدلی وي؟ ما خوب نه دی لیدلی ملا صاحب، زه هغه ځای ته لاړم. خوب نه وم ملا صاحب، ما هغه ځای ولیده چې تا هلته زردشتیان بندیان کړي ول. تاسو چې په هغوی کوم ظلم کوه ما ولیده. زه بلوک ته ځم، د خپل د ظلم کولو حساب به ورکوې. د څه شي ظلم؟ د څه شي زردشتیان؟ دا ته وایي هاوین خورې؟ کیدای شي چې لیلا خور خوب لیدلی وي. ما هغه ځای ته بوځئ، زر کوئ بومې ځئ. مهرباني وکړه راځه چې ځو. زردشتیان دی دل تلی دلی و لوری؟ هو خادا زلارا شوی گورا لیلا لوری. دا دی ودی لیدل هیڅوک نشته. الحمدلله. بل لیلا لورې، په یاد دې راوله، خواړه دې وخوړل، وروسته دې وغوښتل چې لاړه شي. کله چې د باندې وتې بې هوشه شوې، ولوېدې لکه چې ډېره ستړې وې. موږ ته څه ملولې؟ په آرامه ویده شوې لکه چې خوب دې لیدلی. څه چې ما لیدلی هغه خوب نه دی، رښتیا. بل دلته بیچاره انسان انول چې پرې ظلم کېده. چیرته دي؟ الوتې ښه نه دي لورې. ومې لیدل، خوب نه وو، رښتیا وو. راځه زر کوه. لیلا لورې، هغه بې دینه خلک تا ته په تمه ولاړ دي. که ته کوم لیونتوب وکړې نو هغوی تا وژنې. زه باید زر سر در قومندان ته لاړه شم. لږ خو صبر وکړه، عقل دې په کار واچوه لورې. هغوی بې دینه دي، داسې یو مقدس ځای ته نشي راتللی. یو مسلمان پرته له مانه په بل چا باور کوي. هغوی چې لاړل تا
ته بیا کولی شې چې لاړه شې که ته رښتینې مسلمانه یې زما غوندې د یو سړي په خبرو باید باور وکړې لورې همدا زما وینا ده درته ته ډېرې ستړې شوې یې وږې پاتې شوې ستا فکر ګډوډ شوی خوب دې لیدلی رښتیا یې ګڼې هغه خوب نشي کېدلی توبه توبه ته د ملا صاحب غوندې د یو مبارک سړي په خبرو باور نه کوې راځه لږ خواړه وخوره او آرام وکړه راځه لکه چې زه وغولېدم خدایا ته له ما سره مرسته وکړه خدای پوهیږي چې لیلا به په څه مصیبت اخته شوې وي افسوس لیلا خور ګناه لري هغه باید سمدلاسه پیدا کړو د هغه ګیدړ خور څه ویم ته د لیلا خور ځای معلوم دی قمندان صاحب د هغې د پیدا کولو لپاره اړتیا ده چې هغه شیر نومی راځي له فشار لاندې راشي نو نو موږ ته اجازه راکړه قمندان صاحب داسې نه شي کېدی که موږ په شیرو باندې برید وکړو بیا وروسته موږ ته ستونزه پیدا کېږي موږ عسکر یو له موږ نه لوړ پوړي پوښتنه کوي موږ پورې تړلي اصول او قوانین شته نو موږ څه وکړو قمندان صاحب موږ آرامه نشو پاتې کېدلی قمندان صاحب لیلا خور په مصیبت اخته ده زو یو څوک دی چې حساب نه ورکوي له هغه نه مرسته غواړو دوی بیا کومه ګډوډي کوي امر وکړئ قمندان صاحب امر هم پر ځای کېږي قمندان صاحب دا چې ټول موږکان یو ځای ته راټول شوي دي هرومرو کومه خبره ده عسکر لکه نالا نه تېرېږي ها همداسې ده سمه ده ډلګی مشره روژده ماینې ښودونکو ته غږ کړه په هغه لاره کې باید د عسکرو لپاره ماینونه کېښودل شي امره پر ځای کېږي قمندانه ماینې ښودونکو دلته راشئ قمندان غږ کوي امر وکړه قمندانه ګواښ شته دی موږ باید د عسکرو کاروان له منځه یوسو امر هم پر ځای کېږي قمندانه راځئ لگ نور هم ځان را ښکاره کم وګکا لگ نور هم دارو دیشا وروسته بیا ویده شه او آرام وکړه باور وکړه چې ته مې ډېرې خوښې شوې خوب او اختیار څخه څنګه ګډوډېږي زه لیونۍ شوې یم خدایا ته ما ته یوه لاره وښایه راځئ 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 دا ځل مې په رښتیا یو قوي درمل جوړ کړی دا غږ خیر کړې خدایا دا د ډاکټر غږ دی درمل جوړول به حرات یوازې ما کېږده دا درمل نه دی دا زیلان ختموي لیونۍ کوي د هغې سر کې چې کوم عقل نه یې مرغه غوندې الوسي په خپله مخه ځینې پاتې کېږي افسوس دی والله هغه هم یوه انسانه ده والله پرېږدی چې مالک په هغې زړه وسوځوه والله چې موږ هغې چلۍ ته اړتیا لرو ډاکټره هغه راهې ماما ته څومره یو ډاران سړی راووتې زه درته وایم مړارېږه زه د تب نه فارغ شوم یم درته وایم چې کنټرول زما په لاس کې دی زما نوم ډاکټر دی ها موږ ته ځان وخیال ډاکټره ته د تب نه شړل شوی یې په دومره لږ علم سره د ځناورو درملنه کولی شي ما ته وګوره ګیره وره دا لکه چې زه د خپل ځان اخوندې وګڼلم ها ته دې یو ځل خپل شکل ته وګوره سخته کېږم الله زیلان دلته ده راځئ راځئ ما خوب لیدلی دی ها سختګي ملا منافقانو داسې مه کوه جلای خاینانو خدای دې تاسو ټولو ته سزا درکړي مرا نږدې کېږئ آرامه اوسه لورې آرامه اوسه جلای موږ څه نه کوو منډکی هغه ونیسئ
دا کلاکا ونیسای اپام کوا چی در ناوان تختی بودان اجلی تختی سنگا تختی سڑایا جلی پهار چا پوشوا تاسی دولا مالیات لمان زوی وڑ بی شرفانو اغو احمقانو سکری دی مخکشای مخکشای دلگای مشای اوزیاو زواب راکا محمدا قماندان سیف مونگیا وارین کار لرو سمدلا سکری تراشا پوشم قماندان سیف هم دا اوسر ازم دا حساب ببل وقت پاکو گی دڑا پتا سا شوی زر کوئی او دارے گا مرا نگ دیکھے گئی او دارے گا چلائیں او دارے گا لوری آرام آوسا او دارے گا چلائیں او دارے گا دا چا کوئی او دارے گئی ام مکاو چلائیں زلانا سے مکاو آرام آوسا چلائیں اوار مکاو چلائیں دا سے مکاو لوری ایخواتا تیر شئی دو خدای لپارا دا سے مکاو دو خدای نو بدی مردار اخلا ماخلا پاسے گا مکاو مکاو زلانا سے مکاو بلا سر تختی تختی ادھرے گا امین شرفے مدکتا چلائیں زلان امین نکے امین نکے تختی دلائی زلان تختی دلائی حقاو نیسے پاتے ہو چستا رہی راتا تیرا کڑے بھائی خوار رشائی زرکا بھائی تاسے سو اکڑل مائی نی خود ان کے لگیا دے قماندان سے کما تیر وطنہ نگوارم دا کار بھائی سمسر تو رسی گی زل تاسے نگوارم چھ یو ماتم را مائستا کئی امنا پتے کی قماندان سے مخکشائی بام راوڑا موٹر را روان دے زرکاوئی سما دا سر تیریا تا کوم کس ولاړ دی امیلې د قمندان صاحب پام کوه زمری هغه لاس ونیسه لږ غاړې ته شه ای کاکا غاړې ته شه بیچاره سپین ګیری وکړو بسم الله الرحمن الرحیم بام خو چاودنه ونه کړه دای ولې چاودنه ونه کړه آغا بودا تا او گورا ماینو نو بسی آغا مردارا او شاہینا پام کوا شاہینا پام کوا Oh, my God.
شفا دیوی کاکا تخیه روشتا وصلت او خورسوا ارواده او گانه لکم اقلی تا فکر او کچی سمرا شوی ما تر سوچی سستا مرداری دلونه گورو مزن امرا کیگی ما تا پس باور کهوی ده زردشتی دین لپاره تا تارتی آلری خو ما تاری ننهی تا ختم شوی تزما د ژوند نه ډېر ارزښت لري راځه چې له دې ځای وتښتو ښار ته به لاړ شو بیا مو څوک نشي پیدا کولی په ما چې دا مصیبتونه راغلل لامل یې ته یې زه تا له دې مصیبتونو نه ژغورم ما هېره که بارانه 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 پروژ دا څه وشول زیلان په سر وهلی دې خواته وتښتېده زه روژه ته پاتې کېږم تاسې هغې پسې ورشئ مخکه شئ تا خدای لپاره ما ته پنه راکا خیر دی راځه راځه څومره لورې داسې ویده وغځېږه مونږ یوه جلۍ لټوو تا لیدلې ده نه ده مې لیدلې دلته زما یو غوا ده او یو همزه د باندې وزه بوډا مونږ غوجله لټوو ما درته وویل چې ما څوک نه دي لیدلي زه کار دې کوه ما ته ګواښ کوې ها په کونډو شه بوډا په کونډو شه ته څه کوې زویا لرې شه ښځې یا به دا بوډا په کونډو کېږي یا به هم مردارېږي خدا غواړی چې مردار شي هغه د سر زوره مشر دی ستا خبرې ته غوږ نه نیسي موږ ما سره وه زه لاړ شه خپل کار پسې ما سره څوک سر زوري نشي کولی زما نوم بوتان دی ورته ووایه چې په کونډو شي که څوک زما د امر نه سرغاړه ونه وکړي د هغوی اجال یم په کونډو شه بوډا څه ته ګورې ومې وله دا څه مه کوه ته ولې سر زوري کوې ته دننه لاړه شه زه یا به ته خپله وروستۍ کلمه وایې یا به زما په مخکې په کونډو کېږې بوډا ته بله چاره نه لرې خیر ده هغه داسې ووایه تاسې خوراکي توکي غواړئ ها واخلئ دادي واخلئ زه تاسې ته د ژمې شیان درکوم لوبیا دي نخود دي دال دي هر څه شته موږ ما ازاروئ نور نه د ورکولو لپاره څه نه لرو خیر ده زویه دا څه مه کوه ودلغل بودا داد از ما مخکی پا گوندو شوی تا اصلا منگ نسا گواری ده ده هواد نسا گواری ده ده ملت نسا گواری ها زمانگ مالو نخلی بیکو نخلق ما واجل زمانگ وینا توی وی ارور پور ارور واج نی از تاس او گختو نسا دا تاس دخدای نحس نداری گی لده بیچه رسدی نتاس سواری لمانگ نیو جلی تختی دلی دا منگ غلط ہو دې کلي کې دننه شوه غوجله مو لټوله دې بوډا زموږ مخه ونیوله
زیلار شی تو زاینا یو یو ولٹا وی ما چلی ندلی تلی بختای چی نمی تلی تلی ویلٹا وی بس نکمی چی منگو نزبرا وی کچلی دلتا وی نو تا تم را ڈاڑا خبری نکولی خوب یہا منگوالو چاگا ولٹا وی کماندان صاحب دے کلی پا دارا کیاو بے ہوش جلے پیدا شوے دا تصفائی مخشوئی رازائی تا والے لدے ظالمانو سارا سرزوری کوئے تنا پا ہے گا چاگوئی سمرا ظالمان دی کمر ہمشم دا چی حقی ما تا پنارا وڑی وکلی تسلیم اولی شم سڑایا دا تصفائی جلے دلتا دا رازا زرکاو رازا هاگوی بل دیجلوی نسو گختل ده هاگو رسیلانو گختن مصیبت ده میرمنه هاگوی بینه توی اول غواری غواری چی انسانان ده خدای نلری که میرمنه سردارا ماوش غور سردارا شاغا گیدر لیلا چیرته بولی دا پا خبره یوازی سیویم پوهیگی او دا سیویم زای یوازی شیرو رزیل تا معلوم دی فکر رو کچه مونگ دی لیلا خور زای پیدا که قومندان سیب تو دروازی شد تا دیر کسان دی ستون زنشتا دی فاطمه زویا مونگ هم دلتا یو جلیلا مونگ باید حالکان دا مصیبت نلری وسطو پوشم قومندان سیب کانونو هسکاران و تقاوت چی Here is the action plan. Ask from organization by Big Bear and its brothers. Dear OLB, a collective attack to TR by company members help. Wonder. Del kai mashta? دا سخکاری چه تخشوه ده غرموگه دا سنکه با ده رزیل شیرووی چه خبره دا ده اوبل پا مشوره ده هواد ده تبا کولو لپار پلانونه نیسی تشا تا لادشا مگ سڑیانی اوبل سرا دا سڑی غنده لگ خبره کهو گوره از کارا کسی تا مردار کم بی سوک بلا ما سر حسابی و نشی که ولی مرازا به شرفا مرازا مرازای وی قومندان سیب مغل دی خونه خسل نما محروم قومندان سیب رزا رزا لزر کوا علماس رزا سجا و دختا حالا و دختا زر کوا زر کوا دختا و دختا سندرا امینا تو اصلا دی ماشومانو دی لوبو سامان گرنی دا دی ماشومانو کرده و خیار شا بدبختا سڑے شا سندرا و دختا تا هم دلتا پاتشا تا پیجن نی جلیلا واخلا حق دی راو بخا کاکا دا دیره دی واو رو را دا دوی ستون زسده از خوب بولی شم سندرا تلقونه نشه تکتی دل شیرو ادا چیست اصلیت خکارا شو خوابونه شو ادا دست لارشا ازا دستی زم جلیلا
جامې مې بدلې کړې، کار نیمګړی نشم پرېښودلی. هغه جلۍ څوک ده؟ هغه ولې تښتي؟ د سیمې له جاسوسانو څخه یوه جاسوسه ده، هغه باید ونیول شي. قومندان صاحب شاهینه، مامېشه، تاسې جلۍ پسې لاړ شئ. چلی ناروغه ده که څنګه بې هوشه پرته ده؟ لکه چې دا چلی ډېره مهمه ده، هغوی د کلي نه نه ځي. دا چلی خو تا کور کې وساتله، که دا چلی او هغه ماینونه په دې کور کې وګوري نو موږ به تباه شو. بې ځایه اندېښنې مه کوه مېرمنې. یوه ناروغه جلۍ وه قومندان صاحب، د درې تر څنګ مو پیدا کړه. خبره مه اوږدوه، دا یو ځای کې وغځوئ. موږ چې څوک لټوو هغه سوار ارتا ده، زیلان ده. زیلان باید له کلي نه ونه وځي، هیڅوک باید له خپل ځای نه ونه خوځېږي. امرم په ځای کېږي. زیلان په کلي کې ده؟ موږ دلته د فشار لاندې راغلو، که اړتیا شوه یو کور لټوو زیلان پیدا کوو، که پیدا نه شوه دې کلي ته اور اچوو. زیلان چې هر چېرته وي پیدا کوو یې. جلۍ واخله، دا دې په سر وتړه چې موږ روبې مړ شي، قانونو سر مرې د هغې ونې ګنده شي سر تېرې. زه دې ته په اندېښنه یمه چا په سر ووهلمه. نور څوک به و؟ زیلان په سر ووهلی او وتښتېده. زیلان زما مخکې وه، ما احمقه مه ګڼه. احمقه نه یې، خو ساده یې، ته په خپل ځان نه یې پوه شوې. دا کار تا کړی دی، هغه احمقه تا ژغورلې ده. ډاکټره ټپي ټپي دی، افر تیا چې ډېره ښه خبره ده، افر تیا چې زه ډېر خوشحاله شوم. ډېر وخت کېږي چې په اسمان مې نه دی کړی. زما دغه لاسونه یا اوازې د پاسمانه والله لپاره جوړ شوې دي، یعنې زه پرې مسله مسله نشم نیولی. په دې کم عقل څه شوې دي؟ وویشتل شو. نه ته سما یې، ما فکر وکړه د کچالو سپینه والا په مخ کې خپل لاس پرې کړی دی. کم عقله حیوانه، ورکشه. دا څه څنګه وشول؟ یو برعکس کار وشو قومندان صاحب، یو کس د ماین پټولو هڅه وکړه، کاروان وژغورل شو. هغه کس مو نه ویشته؟ په لاسونو هم نه ګریزي وې؟ موږ ویشته، خو په وخت کې عسکر راغلل، موږ هم په سختۍ سره وژغورل شو. افسوس دی په تاسو، اخر ماینونه مو له لاسه ورکړل. ورک شئ، زه ورک شله دی. زه راځه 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 واخله دویسه زرکوا. ته مقدسه ښځه یې زیلان. وشغوره سرداره، وشغوره، ما وشغوره سرداره، ما وشغوره. دا چه وای؟ سردار وای سړیه، دا څوک دی؟ په پرله پسې ډول د هغه نوم اخلي. خاون ماون به وي، په لاس کې خو یې کومه ګوتمه نشته. واده شوې نه ده سرداره؟ موږ نه پوهېږو چې هغه سردار د دې ورور دی او که د مینې ملګری. خو په دې پوهېږو سردار هغه کس دی چې دا ژغورلی شي. خو موږ نه پوهېږو چې دا چلۍ څوک ده او دلته یې ساتو. نه پوهېږو دا ښه جلۍ ده، خرابه ده، څوک ده او د چا څه کېږي. نه مېرمنې، ته یو ځل ورته وګوره، د زړه ښکلای په مخ ښکاري. موږ له دې جلۍ سره د خدای د رضا لپاره مرسته کوو. بې شرفان راغلل، هغوی مه نیسي. څه خبره ده؟ څه خبره ده؟ ته څه کوې؟ د باران ګیدړ خور، ما هغې ته بوزه. زه نه پوهېږم چې سیویم چېرته ده. دا څه ډول کار دی؟ تا عسکری ایک داڑا مارے، زه له تانه شکایت کوم قومندانا. ته ډېر ښه وایې، موږ عسکر یو، داڑا ماران نه یو. عقل دې په کار واچو ملګریه، ما خو درته وویلې په هر څه چې پوهېږي ووایه. ته رښتیا وایې، موږ داڑا ماران نه یو، خو دلګی مشر داڑا مار دی. تو چاته زما شکایت کوې؟ زه داړه مارم کی داړه. ودرېږه قومندانه، مزه زه دا سیویم ته بیایم، ما دې داړه مارته مه پرېږده. قومندانه، ما دې داړه مارته مه پرېږده. د سردار په نوم څوک نه پېژنم، او نه مې مرته نوم اورېدلی. یو ښاري نوم دی، دې ځایونو کې ډېر نه اورېدل کېږي. ته ولې هغه لټوې؟ مهمه نه ده مختاره،
کاروان چه حال تا ورسید بیا تا سوکر بوتانا زمان سر تیرون نچا ماینو نغلا کلی دی کاروان خپل مخی تا ورسید زید موضوع را پور لیکم پده ورازو که ماینو نا دیر غلا کیگی لکه چکم کاسی پلوری دیر غلاوی ده کنالا پا کلی کی کیگی زوز پا ماغا کلی کیم پختنه بای وکم پختنه وکا که کازی ورطا پایدا که ما تا خبر راکا لرشای لرشا لرشا مخکشا بی شرفا مخکشا مختار سوک دای زایا فدی کلی که او جلی زان پت کرای انو می زیلان دا هر چا چه پناور کرده خپل زان دیخ کارا کی دلتا چا جلی تا پناور کرده سوکشتا چه غیلی دلی بی اوی پیجانی کسو که پیجانی و دیوائی ای سوک نپویگی تا زای غلط کرده زای منو دی غلط کرده نمو دی کرده کم کس پویگی خو خپل غن نو باسی تا خو سوائی لکتانا لاری بارام خماندانا ما تا او گوری زیلان چی ده هرچا کروی حال دی وی کننو دا کلی ده تا پا بل مخاله اون پا دی پوشوی چاچی جلی ساتلی وی آقا موگ ده کلی میدان که پا دارزاده او پا دی پوشوی دلتا ورا غلی وی خو که دیشی چی بیرده لده زیاد تشتی دلی وی غلش های زیلان پا هم دیکھ کلی کی دا هم دار رنگا دیکھ کلی کی اصوک شتا چیز منگ مینو نغلا کبی مینو نسوک لکبی که دیشی چی کم لیو نیوی مختارا کنونو مین انسان تا سگت رسوی غلشوی مینو نبیرتا پا منگ پلوری و خیار بودا خوف فکر وکڑی و پر اکڑا وکی مختارا تر سوچ دا مسئلہ نیوی حل شوی منگ عمدل تا پاتی کی گو او زمنگ پا پاتی کی دو سرا با تا سر دیر وزاو ری گوی پوشوائی تو با دویت سوائی وانا که دانزرو لی لما سر دی کدا ما شما زای منو نو پتنگی چوک دی دا زما کور دی سیبیم دانه نده دا انزرو لما سر چه کوی که دیشی چه باور زمان مخی تراشی او زمان توتا شوی جون بیرتا سر یو جای کی قماندانا تلمان چه غوڑی زمی داوی نتیر شوم دادای وش غورل شوی پا بعد لکه دورتا لیلا و باران واقعی سد اوز حال بابای حقوی چیرتا دی استا حقا گیدر ورور لیلا چیرتا بطلا زنه پو هیگما دروغ مبایا تلا حقوی سر یوزایی زنه پو هیگما ز پو هیگم چه تا دا سازمان سر اڑی کلری پو هیگم چلا ترهگارو سر دی لاس یو کردائی ز تا پا هم دیتو رونو نیسم تا باید دا سارات ورکی زدی سازمان غری توب مری توب نلرم رازا چه پا دیکار که مداخله او کموگا که شیرو کاکا دا بیچاره کاکا ده هم دشی دو غنده پاکا و سمین وقت ماشالله تا ده باران تره گر خوری نیما تا تمرا دروغ جانا جلیه تا دوایم نیما زیوازی پخله ده باران خوریما تا چه کوی دا چه تا ده باران خوری ده حق سبود لطاوام پیجان پانا ده لطاوام زه پیژند پاڼه نلرم
ورور هم نه لرمه مور او پلار نه لرمه هیڅوک نه لرمه ته ولې نه پوهېږې زه بېکسه یمه قمندانه خپل حافظه مې له لاسه ورکړې حتی تر اوسه زما خپل نوم په یاد نه راځي زما یوازې هغه ور په یاد دی نور مې هېڅ هم په یاد نه دي وروسته بیا د ترهګرو منځ ته به ولیدمه بیا باران زما ورور شو نوم یې راباندې سویم کېښود اف هم دومره ډرامه بس ده اصلي خبرې ته راشه موږ ته د لیلا ځای راوښیه که نه زندان ته دې لیږو وایه سویم وایه هر څنګه چې بیا قمندان باید زیلانه خبر شي باران او زیلان د زردشتي دین له مخې واده کوي د زردشتي کفري دین له مخې داسې مه وایه قمندانه د کردانو اصلي دین زردشتي دین دی په موږ اسلام په وهلو وهلو قبول کړی دی دا څه چټیات دې له خولې نه راوځي کردان د اسلامي امت ځلانده خلک دي ته د خپل په نوم خبرې وکړه بې شرفه تاسې دا امت په څو برخو ویشلی دی ته اوس دا ووایه سویم هغه ګیدړ لیلا چېرته بوتله د زردشتیانو مابته یې بوتله زما فکره په خپل وخت کې کار نه کوې زه پوهېږم چې لیلا خور چېرته ده ته پوهېږې دلته ستا کورنۍ ده که بل ځل ته سره مخامخ شو په دې ډول در سره خبرې نه کوم دا مه هېروه د لیلا ځای چې درته معلوم و نو ولې دومره سرګردانه شو ګیدړانو یو جومات د څارنې لاندې نیولی و د یار ته پیش آته په دې مانا چې لیلا خور هلته ساتل کیږي زما فکره ژالې پلارا اته بنیان ما سره څنګه ښکاري زما لور سره به ولې ښه نه ښکاري ډېر ښه ښکاري مور ته مې ووایه چې تا ته هم یادونه وکنډي سمه ده لورې ورته وایم ته پام کوه چې د کور نه د باندې لاړه نه شې دروازه هم چاته خلاصه نه کې سمه ده پلار جانه څه وشول جلیله ته ښه یې ښه یم زه ښه یم قمندان صاحب بخنه غواړم ما ته یو څو دقیقې وخت راکړئ تاسې موټر ته لاړ شئ زه هم درځم قمندان صاحب سمه ده جلیله موټر کې په تمه کیږو ښه دا بنیان خو هجران اوبدلی و په خپل خوښه یې پکې یو ګل هم اوبدلی و د یو بنیان نه دو بنیانه څنګه جوړېدی شي دا بنین دې له کوم ځای که تېره وباسه زما د ژالې بنیان دا دې له کوم ځای واخیسته زر کاو مه ډارېږه وایه دا دې له کوم ځای واخیسته شیرو کاکا راکه بې شرفانو دلتا راشا او دریگا ما پریدا صادر اتا بندکڑا کل چه هغا رزیل بوتان زما لور پا بیرحمه او وجل دا بنیانی پا تنکو بیشرم بیرحم کل چه او تخت والا دای پا تنکو دالتا سرس کوی بیشرفا زس پا ایگم په قهوه خانه کې هېر کړی و وامې خیستو یوې فقیرې ته مې ورکړه دا ګناه ده استا دې بنده کړه په دې مانا چې قهوه خانه کې دې پیدا کړې بېشرفه زه تو خوشکه خاوند مې خوشکه چې مړ کېږي ما چې ګاونډیانو ته کوم بنیان ورکړی مصیبت راته ورسېده دا ګناه ده د دې کارې سم به ورکوې ته څومره یو سخت زړه لرې زما په خاوند لګړه وسوځوه
یعنی زما زړه سخته موږ په دې پوهیږو چې په چا زړه وسوځو او په چا زړه ونه سوځو. شاته لاړه شه اوس نو ووایه بې شرفه د بوتان په اړه راته ووایه. هغه څوک دی؟ باور وکړه زه هغه سړی نه پېژنم. نه یې پېژنې ها؟ اورم ما ته غوږ شه. هغه قمندان اوړلګی مشر د ګواښون کوم عینونه غوندې هر ځای کې ګرځي. پام دې ونیسه هیڅ چا ته اظهارات ور نه کړې که څه خبره وه زه په کاره چنار کې یم. سمه ده پوه شوم. اوس نو ختم شوې بې شرفه. و تخته خاری موگا که و زما کار وشو. چه خبره ده؟ ده سری زما خوان وجو. غلش خزه بوتان می پیدا که تاسی لیلا خور لده مصیبت نوش غوره. زل بوتان سرخ بله حسابی کوم. خلوم رای بایدی و اجمانه وکی جلیلا ده زن نبا ده عدالت بلی کولو حتی نکوه. بوتان گی دردونی سا و منگتایی وسپاره. چه تو کولیشی زمونگ من سراشی گناه با نکوه. سما ده؟ لگ پاتو چه ما مڑی کی بارا نا زشیر ہویا زواب راکا بارا نا زواب راکا بوایا شیرو چه خبر دا؟ اقو مدان موگ دفع شارلندی راوستو دلیلا پختنه کولا روستا در دلگی مشر پیاد شو چه لیلا چیر تا دا دلگی مشر بوتان پسی گردی خبرو سه قماندانم لیلا لطوی سویم خدا حقیقت خوب بسی نوی ویلی نه کم اصون زنشتا سامدا شیرو کم جماعت چه منگ ده ساران لاندی دی بوله و غیلی دلی اغا دلگای مشر دی سیوری غنی منگ پسی دی آقا قماندان دل ترازی نشیرات لی بارانا نشیرات لی لارا که ما اینو نخخو روش دا ما اینی خودون کسی رو وارا امرم پرزکی که قماندانا زباید حقا ما اینو نرا طول کم تو چوکیه نپوهیگم از تنظر رو لما سره دی خو تا هم یو از کریه تا هم زما دخمنیه خزو می واوریدل تر هغه شکه شی ودی سړیا کجله ځانو نه خی هغه ټول کلای سوځوي مړهګه حافظه کا کله وسوځيږي نو هغه به شرفان به هم په دې لوی مصیبت کې اخته شي خزه تر اوسه نه دی ویخه شوی نه سړیا و مې خوځاوله چې ویخه کرم خو اس پسا نه په هیږي لکه چې دې جلې ته درمل ورکړي دا چلې بیچاره هیڅ په هوښ نه راځي د دې جلې نوم زیلاندا دا چلې څوک ده سړیا هاگوی ولی دیجلی پسی گرزی؟ زان نی پوکا؟ نور نپو هیگم خزی تا دیجلی نساتن وکا سریا سر بیره پردی چه آغا زان مزمون سر تاولر دی تا بیا هم ماینونه طولوی؟ یا قماندان دی کلی درازی هاگا پو ماینونه سر دام که غرزوی تا واجنی ابراهیما و دی واجنی خزی چوک چه بس ملارا که واجل شی ده هاگا زای جنت دی او دې وای څو خفه نشي آه
هاو يا ملتا قرزي سريا فام كاو خزي زمانتا طولو لوی دخمن دا جماعت دی دلتا، ترک، کرد، شتمان، فقیر، اسکار، کلیوال نشتا طولی اوازی زنده مسلمان پا صفات پیشنی دی نفاق در منست کولو لپار از منگ مخیطا تر طولو لوی خند دا جماعت دی ادوی تاو گورا ورک شای پاسه گا چکوی تا تا دی گواخ کولو حس کفم دولت پا تخپل حسلیت هیر کرده ستا دین اسلام نده دیر ضرب سازمان تاسه پا دی خبر پوکی کزا مگ فاده وخلی مگسه نوائیو کزا مگ مالو نغلا که بیا هم مگسه نوائیو خوب پام کوا چه زمگ دین تلاس رانده نکی حاقا وقفا بیا بل چکی گی سباوشی بیشرفا سباوشی درگی مشرا دلگای مشا تلی ونه شوی تا فکر که ویلی دیزه برو غوزی دلی ونه ده خپل مرگ تر اخلی خلوم لیزه تا مرداره هم لدیزه این روغ نشه و تلی تو هم داس فکر و که قماندان سیب دلی سلوم لی کس دلتا ده دجالی لور قتل میونی و و جالی حق دی قماندان سیب دخپل زن نباد آلت نبلی که وی سمده بوتان گی دردونی ساو منخی وزباره ده دیل پاره چو بیرد از منگ من سر راشه تا باید گناوانه که سمده ماست آس کر ولی دل اوز دی کلی تا دینه نشی زده گی در تازی تسبارم کلی تا سوک نظر زی جلگی مشرا لحقه زی نظر تا زر راوز و زن نک دی امنیتی حوزی تا تسلیم که ڈگروال سیب داسی مکوی دیگی دلانو چکم کار را سر ندیکڑی هاو تا مکوی سو شدل گئی مشرا دی امرو تو پا تول کلاری کنا تنو پو هیگی گی دلان ستاسی گولی مانشی وجلی خوزا منخ پلا بی اتفاقی منگ وجنی گی دلان افسوس دیوی پتا آقا ونی سای ونی سای دا دروازه خلاصه که خلاصه که زرکفای تاسه جلیل پسی لرشای تاسه هم اغا رزیل و وجنای منگم اغا سر خورده لی قماندان وجنو حالی زرکفای آقا جلی ده نده پیدا کردی یا اوزوه اسوه من پیده یا اوزی او پال مورتا پیدا که خو او را کشوه درگی مشر بویل چه آقا جاسوسه ده یا اوزی او که آقا ونیسه بخواه بابی ماتا ده گوخ را که پوشوام یا اوزوه سرزوری مکابه بلوکتا بگرزه پوشوام یا اوزی او
جلے نشتا ملگریا مونگ بے زائے لٹو مونگ ہاں غولی دا چھ دلتا راخلا ملگریا اخکارا دا چھ تخت دلے دا ندا تخت دلے کم زائے کے زان پر کڑے دائے ستادا پے زائے سر زوری یا اوراس ناواشنی ملگریا ہم دا رنگ ماں بخواب رہا کیوں آوری دل قماندان سے مونگ تی ہو سات وقت را کڑائے حال رضا چھ زنور ودارے کم ملگریا آغا جلے مائی دان تا روسی باستے نور استاز رڑا لکش تنگ شوائے دائے چھ سے سالات شا ایسا سا ملگریا اخیاد ازا لارشا نسی دا چا مصیبت اس کر دے سواب نور کبھی دا چی شیرو سواب نرکی پوشوائی دے نور نو زمال پارا قانون نشتا لدے نورس تا وزل خپل قانون نکار اخلم کدا زال دیر وطن وکڑا زبیتا سارا گورم ونشو مت تختی دلای یو اس کرمی شانی ولیدا زان می پټکړای دی خو هغه مال ټوی بوتا نه هغه لمه خل ریکا لا غسر زان نه بوختو هغه د لومړي برتمن اسکار سو خیا تکړه اسکار دی پام کا وا مصیبت لوی دی بوتا نه د سس سامان لپاره چې کومه ملیاتی پلان تیار کړای و هغه لمه سره دی سامرستی تر تلرم سامادا سامادا خپل ځای دی راو خیا زکه ساندر لګم کار مو ډیر وختونی وو لګ بیړه وکړ خلاصي کی باران قومندانه راځه قومندانه راځه آخر به دلغه مخلاص شم قومندان وصل کیږي او لیلا تا ته پاتې کیږي که په زور ویو که په رضا وي زه له زیلان سره واده کوم پوه شوې بېشرفه قومندانه ځان وژغوره بیا راشي زیلان یوسه زر کوئ موټر لگ تیز وز غلا وز مریا اورم پر جگی کو بنا سر رازم لایلا تا تا رازم سردارا اس شرطه یما په ما سو شول خیر دی لورې ته خدای لپاره ما ته پنا راکا باران چیرته دی روز دا چیرته بوی چیرته چې فکر وی حالت بوی کلی تلار چې هغه احمق زیلان پیدا کی تاسو چیرته یې څه خبر ما ته وسره ورسېد قومندانا سندرا په سخت حالت کې ده اوف داس کر ډیر سر زورې دی سم سی ورشو مون خو به خست رکرو دا بچیر توی خدای خبر چیر تبت لیوی مو هسه ور پس دلتا ورزو
نو پیغم دا بچه تبی پدین و سوشوال مخکشه مخکشه زرکاو مخکشه خدا قماندان را روان دی آغا سدی آغا غواحل تسکوی آغا غواح دی ماین مخیطا و لاره دا آقا خو خواهد ده قماندانه سوکو روش ده زلاله شاقه وشاله آقا قماندان رازی قماندانه غواله را بندوی تسکوی قماندانه توزده کارتا و گورا سره که غوا ولاره ده قماندان سیب ده غوا مخیطه او کسان ده پان ده ونیسا امرم پرزای کی گی زرکاو مخیش زرکاو زرکاو رازا سما دلاره قماندانا حقی غوا تاو گورا لک پاتی وچه هر سیل منزه وڑی وای سواشوال سواشوال اخو ما اینو نوالی چاو دونه و نقلا ادا سواشوال لارا و گره قماندانا دم اینو نزایی نتجدی بشرفانو حال تا ما اینو ننشتا ما اینو نیویستی لیدی بشرفانو زمان دسترگو لمخین اغا ما اینو نورک شوال دا سردوال کاردائی روشتا مانون آقا بوداوی سلی دی آقا لب خو غرزا بای زرکا بای ودریگای آقا بودا دلگی مشرتای حوالا کهو تکلی تلالشا کسانو تخبر ورکا اچیوی خووزی امنام پرزکی قماندانا تاسیل ماسر راشای دلگی مشرا دیم اینو نغال می پایده که زنو نچا تخ کارا نکه از کار را رواندی تاس جول دی پوتا لارشای بیڑاو که امرم پرزای که روش جا سر تیره قماندان حال تا درزی چه؟ قماندان دل ترازی؟ دزی لان دل تولو پارا پام کوا چی زارات ور نکه که آقا جلی ده قماندان لاسته ورشنو تبا کیگو پام دوونی سا تا دیر اغلل بخیر راغلی ستړی مشه زه یوه جلی لټوم نوم یې لیلا ده ما ته خبر ورسېده چې هغه دلته ده ستا راپور سم دی قماندان صاحب خو له بده مرغه لیلا لور مې له دې ځایه لاړه هغه بې دینه او بې ایمانه ترهګر هم ورپسې لاړل چیرته لاړه والله چې څه یې ونه ویل
سردار قماندانا زما غا غوري سردار قماندانا زما غا غوري خير ده خبري بكا ليلى خير ده مخابره ما بندوا زما خبر ته واخشه اورم ليلى ته چیرته يې خاي له خدای دې شکر کوم چې تل ما سره خبري کوي دا چپتا مې باور ونه کتیر وطن مې وکړه ورسته پاسې خبره پوښوم حق دې راته وبخه حقت پوښوي داسې چې دا نه ته پوهېږې چې په ما څه وشول په هر څه پوښوم لیلا دا خبرې بیا وروسته کوو زه اوس تا پسې ګرځم اوس وایه چیرته یې لیلا په کلي کې یمه سرداره په کوم کلي کې هیڅ خبرې مه کوه زیلان سرتنې له هغه قمندان سره به په هغې دنیا کې یو ځای شې لیلا څه وشول خبرې وکړه ته په کوم کلي کې لیلا ځواب راکړه او الله پر احتیاج زما زړه په تا درد وکړه زه یو زړه سوانه انسان یم از داسې حالات پر احتیاج زما زړه سمته مې ژاړم مه ته وګوره زیلان زمونږ کسان چې تا وګوره ډېر به خوشحاله شي ها اس ورته ورته راځه مخکښه مخکښه لورې ته دلته څه کوې له غوژل نه ولې ووتلې ته هغه کاکا یې هو زرکو راځه چې ځو مخابره مخابره پرېږده تر هغې هر ځای کې تاپسې ګرځي زرکو راځه ډاکټر ډاکټر پتا څه وشول ازا نن کومه زیتا نازما ویده کېږم لورې ته چیرته وې د اندېښنې نه مې زړه ووته دننه ځو زرکوی ښځې دننه ځو ته چیرته وې ښځې اوبه پسې تللی وم سړیا ته ولې له غوژل نه ووتې لورې کله له ترهګرونه ډک دی د لیونیانو غوندې هر ځای کې تاپسې ګرځي هغوی ما ته زیلان وایي اصلي نوم مې لیلا دی کاکا لیلا ښه نوم دی چې یو مجنون هم وي ژوندی اوسې چې زه مو وژغورلم سړی هغه مصیبت له دې ځای نه ویسه دا خو ماینونه دي او ماینونه دي لورې ماینونه دي ته په دې ماینونه څه کوې کاکا تاسې هم ما سره کومه لوبه کوئ لکه چې تاسې هم د سازمان کسان یې زه له هغو رذیلانو سره کار نه لرم دا څه شي دا نو دا څه دي دا ماینونه هغه خاینان خښوي او زه یې باسم ته ولې داسې کوې ته ولې دا ګواښونکی کار کوې زوی مې انګور مې او د دوه مسیانو ژوند دې لعنتي ماینونو واخیسته هغوی ټول مړه شول لورې له هغې ورځې وروسته معلومه نه ده چې موږ مړه یو که ژوندي لورې زه د هغې ورځې نه ماینونه ټولوم پیدا کوم یې ټولوم یې ساتم یې چې زموږ غوندې د نورو کسانو ژوند تباه نه شي نورې کورنۍ له منځه لاړې نه شي زه دا نه غواړم په ما هیڅوک نه پوهیږي خو هغه رذیلان ما ته غل وایي د ماینونو غل د خلکو ژوند هغوی تباه کوي او غل زه یم خبره داسې ده لورې په تا مې غلط فکر وکړه ما وبخښه کاکا موږ داسې یو لورې خو ته وایه څوک یې لورې هغه رذیلان ولې تاپسې ګرځي تا ځان سره تلله سردار نوم اخیسته هغه څوک دی موږ ډېر اندېښمن شو زه له سردار سره مینه لرم سردار قمندان دی کور کلا بد کوې انشاءالله زر کوئ دوی څه غواړي دلګی مشر دی دا سم دلګی مشر نه دی کاکا ما باید ونې ویني حافظې
تله لالور خوراله ته وځه راز لوري زه ګورم چې حالت څه خبره ده زړه کومه راز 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 لوري راز سر کوا حال توړان نه کوډاله ده زلوري هغه کوډاله کې ځان پټکا ابراهیم ته باندې راوځه ابراهیم په خیر اغلی قومندانه خیرات دی خبر می لاس راوړ چې مینو نغلا کوي بوډا زده انسانانو ژوند ژغورم دا ګناه ده غلشه وکالت مکوا کورو لټوي و درېږي اسکر به زایمه په زحمت اوه زه مینو نه په خپل ته سپارم په هغه چې هغه دلته ده خو نشه پیدا کولای اوف سړی اخرم لاړې خو بیا معلومه نه ده دسه مې سي زه یو رکشه خوشی کوي زه لری شه هر څه غوړې در کو ما خوشی کوي تاسو ته وایم خوشی کوي غاګ دمو پورته کا وکنه واج نه مده هر څه غوړې سي در کو ما خوشی کوي خوشی کوي هي هي لری شه لری شه رکشه زړه دې آرام شو دا دې ودی نیولم شونډه دې ویني ده ته ډېر سرزوره یې اسکرې له دې ځایه هېڅ لاړې نه ته هم لږ تله لږه زما په اندازه سرزورې ځان دې راښکاره نه کړه اوس به څه وشي زما دنده خپل قومندان ته سبول دي راځه چې ځو پاسېږه زر کوه زه دې پورته کېدو حالت کې نه یم زما دې خوشی کولو لپاره پام کوه چې پیسو نه واخلې زر کوه مخکې شه بیشرف رزیله دلته خود مهماتو سمه زیرمه ده ته څه کوې دست ما کوا آقا خوشی که آقا اونی سای خیر ده خوان می خوشی که خیر ده آقا خوشی که آقا اسم نده کری لیلو خود پا دیک کلی که ده قماندان سای هاوی ویلی چه پاندی کلی که ده دازای لطه بو ملگرو او تاسی دل تسی کوی ها زماره یاد از هست خبر ده بعدی پی خیر آوانه ده قماندان سای مونگ تاستا سبات رسا ولی دو خدای نو داشی داسه ما کوئی ما کوئی ما کوئی داخل خوشی کئی داسه ما کوئی دل تا چا کوئی دل گای مشا دا سڑای غال دی مینو نغلا کوی قومندان صاحب دا بلوک نای غلا کری دی گنای چه هر سوی وی دی فوق حق نلری شاقه داسه ووهی زما خوان کومه ګناه نه لري زویا تر هغه چې کومه نه په لاره کې خخوي هغه را ټولوي غواړي چې خلک مړه نه شي دلګای ماشا ته چا ته کار کوې ها قومندان صاحب غلاشا وی لاسونه دې مات مشه قومندان صاحب تا ویل چې دوران بدلېږي سال مخې مې ورکشه ورکشه
بلوک تزو کاکا دا مسئله دا زبطه ولو پا پیخی که رازی هم دارنگا زمونگ داکتر بطه و گوری سمده زو هست سمده زو حسانا بابا سرم راسته بکا امرا پرده که یکو من نصیب رازا بابا مانون را طول که حالا نصیب پا کراره کراره رازا زرکاوی تاسی هم خوارش های زرکاوی هر سوک دی خپل زایت لارشی ملا صاحب زلت تاسا خیو سوارم مهربانی وکا ز باید بلوک تلالشم زمانگ نکور پا کودالا که وجه لیده ملا صاحب پا حقا وران ده کودالا که ده تلاغین ساتنا وکا خیرات ده ستا کم خپلوانا ده هم داسه ده هم داسه ده توار سرم رسته وکا سامده حافظی ترو ری زلالم دوی خو خپلو خپلوان نلری دا جلی با چوگوی یاو زلی گورم اسکری چو خلاصیگی؟ تا تای سر تا سر با دیشون تر پایا اخپل حقا چاٹا لپیسی بلچاتا و ساتا دا بیا پا دیسا و اشوال دا بانا تپور تا کمال کریا دا هر زکی هم دی سکیگی و دا ریگر چی اوزلی و گورو بانا تپور تا کم لکا چی کار بیتر خراب شویده Oh!